د ایشمل ایکسیډنٹ زمونږ د کور نه واپسې کې وشو. مما نه غلطي وشوه، خو د ایشمل د ډېر مجبورول نه پس مما هغې ته رښتیا خبره وکړه. روز په دې کې د میز کا سور نشته. ایشمل خو په خپل زړه کې ډېرې خبرې دفن کړې وي او خپل ځان سره په جنگ و. هغې ته د چا د ویرو نه بغیر هم دا یقین و چې ستا د انکار بغیر د سوجې نه و. د هغې خو زما نه زیات په تا باندې باور و چې ته بې وفا نه شي کېدې. ته به د هغې نه تپوس نه کې چې ماما هغې ته کمه ریښتونې خبره وکړه. د حادثې نه مخکې هغې خپل ټول درد مال راکو. مور لوڑا سمرا ڈرامے بازی دی سنگے نائلیز رحم دردیانے کولینن امی پنائلہ ترو چکم کیا بات راغلے بدے کے ہم دام دردے ضرورت دے تو لمر ہو دا نائلی پر وہ نکڑا دا غم و درد اونن رالے دا پر وہ کولو دا پارا بدے خبر ہوا تے زان لدوکا اور کول بند کے امی دیفت چاچی دا غم درد پر وہ منگا و نائلہ ترو چلی بنا نکڑے خوبیا خوب چی نائلی ترو تا داغی ضرورت شو نو آغال توا دا د یوې ورځې غم نه دی دانیا. اوس پته نشه چې هغه به په هوش کې راځم کو نه. نو ولې ټول عمر به دا مور و لوڼه د نایلې سر ته به ناستې او هغې له به دلاسې ورکوي؟ ټولو خودنی دي. نو تاسو خودنه وکړئ. نو تا نه هېر شو چې تا سره نایلې څه وکړل؟ کاش امی چې موږ د خلکو غلطۍ هېرول زده کړو. دې سره به زموږ او د نورو خلکو ژوند ډېر زیات ښه او آسان شي. ته هېرې که د ټولو غلطۍ کړه ټول معاف. ما ته مه وایه یو خبره په کله وګونو ووره دانیا که ته څوک معاف کې او که نه معاف کې که د چا غلطې هېرې او که نه هېرې ستا څوک هم غم کولو والا نشته. خبرې ته عفت زما لور ما نه خفه ده. نه خوري ایشمل خو ډېره زیاته مینه ناکه جینې ده. هغه به تاسو نه ولې خفهی؟ آیا تا سره ملاوېدل غوښتل؟ ته پوسې کولو تا نه چې عروج نو مې ولې پرېښودو؟ عفت که هغه د وجې نه خبر شو نو ټول عمر به خبرې ونه کړي ما سره. پلیز ته هغې ته هېڅ ونه وایې. خورې ته فکر مه کوه، یوه لورم د خپلې مور نه
اډو خفقي دې نشي. ما دورو چولې کې دردونه واچول، نو الله پاک زما چولې د ایشمل د دردونو نه ډک کړه. تاسو سوچ مکه وخوري عفت، ستا ګناهګار خو زه یم، د سزا خو زه قابل یم. عفت تا به ما ته خیرې کړې وې زما لور ته نه. خوري ما یا زما بچو، د دې کور یو کس ته هم کلم خیرې نه دی کړی. نن زما لور هاسپټل کې ده، نن ما ته پتو لګی د چې د اولاد درد سوي. عفت ما خو ټول عمر تاله دا درد تر کو، ستا غیږ میں خالی کو. نن سما د اولاد د جدائی دردونه زما په ټولو رګونو کې خور شو. ما معاف کا پلیز عفت. خوری ته مه پریشانه کیگا، او که زما په زړه کې کله هم د چا د پاره څه ګیله هم ونو، ما هغه ټول د زړه نه معاف کړي. اوس پلیز تاسو فکر مه کوئ، هر څه به ټیک شي. ما معاف کړي. نو می زویا، ما یو عرض در تکولو. جی وای زویا، اروج ما ته دا ویلیو چی اشمل تا ته په میسج باندې هر څه ویلی دی. زویا هغه میسج ډیلیټ کا. جیو بکم، خو تاسو دا ولې غواړئ چې زه دا میسیجونه ډیلیټ کړم؟ زوی زه نه غواړم چې نایلا او هاشم رور د دې خبرې نه خبر شي. ماما خو په خپله باندې کړی دي دا هر څه، خو چې کله نایلې خور ته پته ولګېده نو اشمل ته د دې راز باره کې پته ده، نو هغه به نورم خفه شي. زویا تاله اوس د هغوی په خفګان کې هغوی سره شاملېدل پکار دي. ټول عمر یې څومره مینه کړې تا سره، د هغې د مینې او د مورولۍ خیال وساته. خپل خیال هم ساته. کاش تاسو راغلی وې او زم ځان ته نږدې کړې وې. امی یقین وکئ نن به ما تاسو نه وای مایوسه کړې. بیا د هسپتال نه په واپسۍ کې زه د نایلې کور ته ورغلی وم. هلته ما سره عروج او صوفیا ملو شوې. څه ضرورت وه هغوی سره د ملاوېدو؟ زه خو د شرم د لاسه هغې سره ملاوېدی هم نه شوم. هغې خپله را مخکې شو ما سره ملاقات دپاره. ډېر احترام و د هغې په سترګو کې ما لپاره. هسې یو خبره ده، عفت په دونه کلونو کې هم د خپلو لوڼو په زړونو کې زموږ نفرت نه دی اچولی. طبیعت خو ټیک دی کنه ستاسو؟ د هغې جینکو په سترګو کې کیله ضرور وه، خو نفرت نه و. هو موږ سره د هغوی ټولو د پاره صرف نفرت دی سجاد. د هغوی د وجې نه زمونږه د دانیا ټول ژوند خورې ایرې شو، او تاسو وایئ چې د هغوی په زړه کې نفرت نشته؟ ګوره ګوره شایستې، د دې خبرې الزام موږ په عفت نه شو لګولې. د کاشي پالنه خو موږ کړې وه. څه هم چې شوي دي نو
دا کاشی کړی دی او قصوروار مو مغه دی. خیر خو دی عفت سره ډیره همدردی را پیدا شوه. د نایلې په دې مشکل وخت کې څنګه چې عفت هغې له لاس ورکو، د هغې نه خو همدغه ښکاري چې د عفت په زړه کې زموږ دپاره او د نایلې دپاره هیڅ نفرت نشته. د عفت د خیرو د لاسه زموږ کور وران شو، زموږ دانیا تباه او برباده شوه. چا چا او د چا چا کور وران کړی دی تا که موږ په خپله ژبه باندې ونه وایو نو بیا هم موږ ته پته ده. بس دعا کوه شایستې چې الله دې موږ معاف کړي. عجیبه ده، هیر شو ته د عفت د ماضي ژوند، نن د هغې په حق کې لګیا دې خبرې کوي. د چا په حق کې د ویلو چې موږ له چاته اجازت نه راکړې. روج موږ خبرې کولی شو؟ تانکس، ما ته ښکارېدل چې ته خبرې کول به نه غواړې. یو پیره په انکار باندې چې مې تخفه کړې د هغې بدله زه چریم نشم خلاصولې. که ما ته اشمل نه وی ویلې چې رښتیا څه دي نو ما به ټول عمر ته بې وفا ګڼلې. دا خبره رښتیا ده چې ما انکار د نایل آنټي د وجه کړی و، خو دا هم رښتیا دي چې د اشمل مینه تا سره ډېره مخلصه ده. صحیح وی ته، د اشمل مینه حقیقت کې خالصه وه. چې هغې ته یقین شو چې زما خوشحالي هم ته یې، نو هغې د زړه نه غوښتل چې زه او ته یو شو. هغې زما نه هم ډېر ځله تپوس کړی و، خو هغې ته ما صرف د دې د وجې سونه وي چې یو نوې مسله ته جوړه نه شي. ښه وروج، چې ولې تا زه معاف کړی یم؟ معافي د څه؟ ستا په مینه چې بدګمانه شوی وم او په دې خبره باندې ما یقین کړی و چې تا ما سره بې وفایي د هغه سلوک په وجه کړی کوم چې ما خپل امي سره کړی ټول عمر. که چرته ما تاله د هغه سلوک سزا درکوله که نه، نو می نو که ته خپل ټول عمر په سکروټو باندې په ولاړه تیر کړې که نه، نو بیا به هم ستا سزا ختمه نه شي. وروج، موږ د دې خبرې انتظار همیشه ولې کوو؟ چې په چا سخته راشي بیا به موږ د هغه مرسته کوو، بیا به موږ خپل نفرتونه ختموو. څه مطلب دې ستا؟ زه پوه نه شوم. امی چې څنګه د ماما مرسته وکړه دې سخت وخت کې، هغې داسې مخکې هم خو کولی شو. هغې د ځان او د ماما ترمنځ فاصلې دومره زیاتې کړې وې د کمو کمو ول چې دومره موده پس ممکن شو. نومی ماما خو همیشه دا غوښتل، خو نه چېرته تا ماما وپېژنده او نه نایل آنټي. زه ډېر دردېدلی یم امی دپاره. د ماما د مینې میلاوېدو باوجود ما د هم مینه او د هغې مرسته همیشه مس کړې وه. ته خو صرف د ماما دپاره دردېدلی نومی، چېرته یې د هغې سوچ کړی دی؟ ستا سره ټولو دپاره دردېدلې ده. ستا په مزغو کې خو نایل آنټي او د کاشی بای په دماغو کې چې سجاد انکل کم د نفرت بوټی کرلی و، ماما اوسه پورې د هغې تروه میوه خوري. السلام علیکم ترور. وعلیکم السلام، څنګه یې کاشی؟ زه ښه یم، هسپتال ته تللی وم نو ما ویل چې راشم ستاسو خیریت هم معلوم کړم. په ما به څه وشي، بس دعا کوه چې الله زما د لور مشکل آسان کړي. ترورې، تاسو حوصله وکړئ، ګورئ الله تعالی هر څه کولی شي. ترور، نوم یې څه شو؟ خپله کمره کې مې لوشه وڅره. جی. نومی، یقین وکړه ستا چې د ماما نه څومره ګیلی مانې وي که نه، صرف یو پیره خبرو کولو سره به ټولې ګیلی ختمې شوې وي. زما ماشوم ته به د هغې نه پس ژوند واپس راتلی شي؟
کرات لیشنو بیا زه خبرې کوم وروج که زستا ټول دلیلونه اومنم نو ته ماته دا ووایه چې دنیا کې داسې هغه کومه مور ده چې خپل زوی نورو خلکو له ورکي او که وریم کې نو خپل مخ هغه نه څنګه همیشه دپاره اړولی شي د دې سوال جواب ته د ځان نه تپوسو که نومي کله دنیا یو مور هم داسې نشي کولی نو مما ولې داسې وکړو هغه په دې کولو مجبوره کړې شوې وه بھائی تک کلر آلی اموس راغلم دے تر اسا پورے دل تسکول ماما دا زان سر حصہ رکڑی دا تا خبر ہی کنا ترور تا دا وقت تا سمر ضرورت تے تا لاغی سر ناس تا پکار دا پا آغی با سمر بد لگی چا آغا تا او ارو جیو زیو بینی بھائی زو روش تا دیر زیاد شرمندہ یما بس دے ویرو دا پارے میں سارا کڑی وا ہاں شرمندہ ای پا کما خبر آ دا ٹھول خاندان پا مخ کیستا بھی زیتیو کا اس تا پا کما خبر شرمندہ ای بھائی او روج ہاغا اکڑا چی دا امنی خپل سکا اولاد ہم ہاغا او نکڑے شو مطلب او روج بے وفا ندا بلکہ پا وفا کی زمون دا ٹھولو ناغا دیرا مخ کی دا ماما غیر تا دا شرط خیو چی اغا با دا کورا و دا کور دا خلکو سر حیث تعلق نساتی اور زما یقین دے چی ماما دا شرط دا دے دا پا ریخے ہو چی اروج انکار ہو کی دا دے ہر سنہ تسنگا خبر ہے اروج خو کی دے شی ما تا کلم نوے بیلی خو اشمل ما تا دا ٹول رختیا ہوئے رورا اروج با دا ندا تا سم اغیسر دا نفرت ختم کی نومی دا خلق دا خپلو خلقو پا مینے کی سمر بی حصہ شی ترور دا خپلی لور کور جوڑو رو غختل زکا غی نومیستا او دا اروج خوشالی خوری ایری کی ماما پاپا کال کڑیو اشمل ہوش کی رالا ریلی ہاو مورے زتا دا خپل زان سارا بوزم یو ځل مې بیا همت وکړو په دې سوچ چې بچی خو زیدونه کوي